د هند په مشرۍ د افغانستان په حق لغونډې پاکستان داسې ورخطا او یوازې کړی چې پاکستانیان یې خپله اقرار وکړ. جزئیات هم دې ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. ښکاره پیغام دی چې پاکستان د ترهګرو او وسلوالو طالبانو ملاتړی او د سولې په کومه غونډه کې د دوی ګډون هیڅ ګټه نه کوي او اوس هغوی ډیر سخت ورخطا دي. پاکستان ویلي چې دوی سپین چرګان دي او د ترهګرو سره لاس نه لري، افغانستان ته ښه نیت لري او په دې هیواد کې د سولې ملاتړ کوي، خو د دوی دا خبرې او فریاد هیڅ څوک نه مني. د پاکستان مخکښ سناتور مصطفی نواز ویلي چې پاکستان له طالبانو د ملاتړ له امله د ملګرو ملتونو په امنیت شورا کې منځوي شوی دی. هغه زیاته کړې چې د افغانستان په اړه د ملګرو ملتونو د امنیت شورا په ناسته کې د پاکستان نه ګډون د دغه هیواد لپاره ستره سیاسي ماتې ده. د ملګرو ملتونو امنیت شورا کې د هند په مشرۍ د افغانستان په حق له غونډه جوړه شوه چې پاکستان ورته نه و غوښتل شوی. له همدې امله اوس پاکستان اعتراض کړی او ویلي دي چې دوی ته هم باید ونډه ورکړل شوې وای. په ملګرو ملتونو کې د پاکستان استازي دا ګیله وکړه چې هغه وویل چې هند د افغانستان په اړه د امنیت شورا په جوړه شوې غونډه کې پاکستان ته د ګډون اجازه نه ده ورکړې، ځکه نو دوی اوس شکایت لري. د نوموړي له خولې داسې ویل شوي چې د امنیت شورا په دې غونډه کې پر پاکستان د ترهګرو د روزونکي هیواد تورونه لګول شوي چې دوی دا تورونه نه مني او بې ځایه دي. د امنیت شورا غونډه کې چې د افغانستان په اړه جوړه شوې وه، هند یې مشري کوله. پر پاکستان هیواد باندې د ترهګرو ډلو د ملاتړ او په همدې هیواد کې د ترهګرو د مرکزونو د شتون خبره وشوه. د افغانستان استازي دې غونډې ته وویل چې نړیوال باید په پاکستان کې د ترهګرو پټنځایونو په نښه کړي او دا هیواد مجبوره کړي چې د افغان لپاره رښتینې هڅې وکړي. خو پاکستان بیا ویلي چې دوی هیڅکله د ترهګرو ډلو ملاتړ نه دی کړی او نه یې هم کوي، چې دا یوه د خندا وړ خبره ده او هیڅوک هم اوس پرې باور نه لري. پاکستان څه کول غواړي؟ پاکستان تر هر څه دې ته ورخطا دی چې هند ولې په امنیت شورا کې دومره لویې څوکۍ ته ورسیږي، او بیا د افغانستان بحث او ګټه خو د دوی ده، نو بیا ولې هند د افغانستان په حق له موقف خپل کړي او په دې حق له وغږیږي؟